الله د لوی رب څخه ډېر زیات مهربان او بخښونکی دی. کتونکو زه یم عبدالرب صلی الله راته څو ګورو صدای کوم. دې ټیم موجود یو میرباغ کې امام اعظم اسلامي مطالعه سنټر په نامې باندې یو د مطالعې دپاره د سټډي دپاره یو سنټر جوړوي. دلته کار اوس روان دی خو خپله ښه طریقې سره اوس یې ابتدا وکړله، شروعات یې وکړلو. او چې کوم ځای کې څه مطالعه وي، چې کوم ځای کې کتابونه وي، هلته لحاظ وي، هلته ادب وي، هلته اخلاق وي، هلته انسانیت وي، هلته امن وي، هلته مینه وي، هلته محبت وي. او چې کوم خلک چې دغو شیانو نه کتابونو نه اوریا وي، کتابونو سره مطالعې سره ملګرتیا نه کوي، کتابونو سره دوستي نه کوي، نو هغه خلک هغه قومونه ټول عمره تباه شوي. مولانا صاحب اول خو ټول نه مخکې موږ ته مبارکباد دی. یو درو غوټ کار د شروع کړی چې ما په نظر ما ته کې پکې کې هم داسې نه برېښي کني موږ کار مې کې خو بالکل نشته دی. نو دا سوچ ته څنګه دی راغلو او کوم ټایم نه دا سوچ ته دی چې زه به د خلکو دپاره خدمت دپاره یو سنټر کولوم؟ عبدالرؤف صاحب موږ د تاسو ډېره شکریا ادا کوو چې دلته دې لرې پرتې سیمې ته تاسو راغلو او د مو اواز یا د مو دغه څه کوم جدوجهد د محنت دی دا خلکو سره تاسو شریکوو. الله تعالی د اجر ډېر کړي. اصل کې که مو تاریخ راوړو په اندلس کې چې کله اسلامي حکومت ختم شو، چې نن سبا ورته سپین یایي که نه، نو هغه اسلامي حکومت نه وروسته بیا کوپر څه دی لګیا شولو د اسلام چې څومره لویه ذخیره د کتابونو وه هغه یې ټوله وسېځوله. او چې کوم هغه علما کرام یا هغه مسلمان چې هغو ذهن کې دا خبره پرته وه چې موږ د مسلمانانو یو قسم ته هغه کتاب شکل کې درس شکل کې بیا چې کوم دی د خلکو هغه جذبات روشات کو اسلام باندې برقرار کو که نه، نو هغه عالمان هغه مسلمان ملک بدر کړل او هغه لویه ذخیره د کتابونو یې ختمه کړه ویسېځوله. نو نور هم داسې کوپر سازش کړی دی لکه څرنګې د برصغیر باندې د انګریز دور و هغو ډېره ذخیره د کتابونو سېځولې دی. نو دې د وجې نه دا فکر موږ ته راوچات شو چې یو داسې اسلامي مطالعه سنټر برابر شي چې په هغې کې د مو د اسلام چې څومره اسلامي کتابونه دي لکه امام ابو یوسف صاحب رحمت الله علیه نه واخله تر نن ورځې پورې ډېر اسلامي کتابونه لیکل شوي دي، هغه ټول محفوظ شي. د دې سنټر مقصد دا دی. او دویم دا دی چې سټوډنټس حضرات، ډاکټران حضرات، علما کرام، مفتیان چې څومره خلک دي هغه فارغ وخت کې رسي دلته د کتابخانه به خلاصوي، هغه به خپله سټډي کوي، تاریخ حوالې سره، سیرت حوالې سره، نور څومره د چا شوق وي، کوم فیلډ کې د چا شوق وي، کوم حوالې سره د موضوع باندې چا شوق وي، هغوی انشاءالله دلته راتللی شي ښه تسلي بخش سکون سره هغو ته ماحول برابر وي، هغو به دلته انشاءالله مطالعه کوي. مولانا صاحب دا راته ووایه چې د کورمه خو بیا ډېره پاتې علاقه دي، د کورمې د علاقې دپاره دا شی سنټر قایمول جوړول څومره حده پورې مفید دی او دین علاوه تاسو عوام ته دې په حوالې سره څه پیغام دی؟ ډېر زیات مفید دی. اول خو دا د سرکار ذمهداري جوړېږي چې هرې ضلع کې دا یوه اسلامي لایبرري وای چې په هغې کې هر څه کتابونه یخي وای، هغه نه فایده واچتولی شوی که نه. شته دي لکه مو پېښور کې ټل کې نظر نه د مو اسلامي لایبرریانې تېرې شوي دي، هغه به هم پرسنل وي، صرف مدرسو پورې محدود وي، یا به مدرسو پورې محدود وي، یا که سرکار جوړې کړي دي صرف اخبار ورکې یخی کتابونه ورکې نه وي. نو دې ته زموږ داسې اراده دی چې تقریبا 1 کروڑ نه د پاسه صرف کتابونه ورته راوړو او تقریبا څه کم 50 لک روپۍ دي په تعمیر باندې خرچه رسي. نو دا شی خو د سرکار بجټ لاندې نه دی، عوامو په چندې سره تعاون سره به انشاءالله سر ته رسیږي. د تاسو توسط سره د مو دا ګزارش دی چې چاته هم دا اواز رسیږي چې هغو د شي سره کومې ذرې باندې کولی شي په کوم مد کې وي لکه تعمیر والا مد دی یا د کتابونو والا مد دی، هغو هم سره مرسته کولی شي. مولانا صاحب خبرې تاسو واورېدلې، یقینا دوی چې کوم یو عمل شروع کړی دی ډېر خوږ عمل دی، ډېر مفید عمل دی د علاقې دپاره. دا صرف د میرباغ دپاره نه دی، دا صرف د بدامې دپاره نه دی، بلکې د کورمې هر خلکو دپاره دی. هر هغه یو کس هغه مطالعه کول غواړي نو مولانا صاحب د کوم سنټر دی دا ورته حاضر دی. مولانا صاحب یو ښه سوچ لري د کورمې دپاره، نو یقینا څومره هم خلک د هغه پیغام واوري د ایدي جوړولو کې، ایدي قایم کولو کې، د سنټر جوړولو کې خپله حصه واخلوئ، نو دا به تاسو الله تعالی سره امانت وي تر قیامت ورځې پورې به دا صدقه جاري کې تاسو ته لیکای شي. نو څومره هم مرګلی وي سکرین باندې به تاسو ته نمبر ښیای شي، سکرین نمبر چې کوم دی هغه ډایل کوئ او مولانا صاحب سره او د خلکو سره، مولانا صاحب سره نه بلکې د خلکو سره مدد وکړو چې دغه هغه جوړه شي، سنټر جوړ شي، سر ته ورسیږي او خلک خپله مطالعه شروع کړي او کتابونه ورته راشي. اوس خو علاج شروعات دي، نو مو امید لرو څومره هم خلک دي هغه به ضرور مدد کوي.